السلام علیکم ورحمۃ اللہ علیہ خیر دی امید لرم شتا صبح خیر نن پور سب کې او ابشر مونږ ته ستا خیر کا خیال یو کړی ستا پور سب کې د امرګری سردا سی صاحب کې چې سړی ایڈ کی نو بدی گروپونه کې چې نت سړی کولا کوي دا یو درس غوبل جوړي تش میسیجونه ویډیوګانې تصویرانه را خوشي نو هغه برته زه یو ابشر نو خیم که تاسو غواړئ چې یاره ما زما نمبر چې واٹسپ کې یو قسم نشي ایڈ کولای نو هغه برته زه په واٹسپ کې یو ابشر نو خیمه ستاسو نمبر چې دی یو کس پہ هم نشي ایډ کولای په واٹسپ کې کم کسان چې تاسو ځان سره سرک کوي هغه کسان به ایډ کولای شي په دې ګروپونو کې او بل به یې څوک نشي نو تاسو به په خپل موبایل کې راشئ واٹسپ پر راوړئ واٹسپ چې تاسو راوړئ نو بدی کی بتا سو بنا دا 3 ڈاٹس چکم دی دا وای بدی کی لاند دی سیٹنگ دی سیٹنگ بتا سو وای نو بدی کی اکاؤنٹ پ بیا وای اکاؤنٹ چتا سو بدی کی دا ولا نه چ دی پریوینسی دا کب وای پریوینسی دی کی بلان دی رش بیا دی گروپ تا تا گروپ چتا سو و کنا نو اس بدی کی دا 3 اپشن دا سو ل دا رکو ایوری ون مثال کتا سو وای شیئر سم دا نمبر دی هر سوک ایڈ کولی شي جو صحیح ده بدقې او مای کانټیکټ دی مای کانټیکټ ته چې راکوشئ چې دا ستاسو سره کم سیو نمبرې دي دا تاسو په ګروپ کې یو ځای کولی شي ایډ کولی شي او بیا که تاسو وایئ چې مونږ زما نمبر یو قسم نه شي ایډ کولی یا د کور سیمې تاسو دې دریم ته به راکوشئ دریم ته به چې راکوشئ نو دا ډېر ښه نمبر یې راواخیستې دا سیو نمبرې دي که تاسو وایئ چې کم نمبر په کې مثال کې ما ایډ کولی شي هغې ته پکې نښه وکړئ لکه دیو ته اوس ما نښه وکړه چې دی ما په ګروپ کې ایډ کولی شي نو صحیح ده که تاسو وایئ چې یاره یو دې زموږ نمبر دا نه شي ایډ کولی نو دی دا به بیا اوکې ووه یو نمبر به هم نه سلک کوئ نو اوس زما دا نمبر چې دی دا یو قسم ما په واټسپ په ګروپ کې نه شي یو ځای کولی زما دا نمبر او بله دا که تاسو بهر روځئ اوس دلته کې چې تاسو په ګروپ کې یو ځای کړی یې تاسو به دې ځای نه ځان څنګه وباسئ نو بدې بدې چې ګوته کېدی چې ګوته یو کېښوده دا پاس په ووایي پاس یو نو ایگزیکټ ګروپ دا چې تاسو وو د ایگزیکټ پاس د دې ګروپ نه زه ووتم نو دا بیا هم ستاسو سره دلته پاتې کېږي که دا تاسو وایئ چې مونږ لر کړه دا به دې ځای نه بیا ډیلیټ کوي چې ډیلیټ شو دې ګروپ نه زه بالکل ووتمه نو دغه شان به تاسو هم د دې ګروپ نه وځئ او ما چېرته دا بل کم اپشن وښو نو په دې درېو کې چې تاسو کمه خوښه یي که وایه چې یاره زمونږ د ملګري دي دغه کوي نو مای کانټیکټ باندې سلک کوي که وایي چې نه یو کس دې زموږ دا نمبر نه په ایډ کوي په ګروپ کې نو بیا به دا لاندې ایډ کوي نو دغه شان ډیرونه زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کوي او تاسو ته به په هر یو اپلیکیشن کې مونږ نوي نوي طریقه ښایو او اوس مونږ ستاسو نه اجازه غواړو د لوی الله په امان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.